السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران و قدر من اور چیری تاثر اخبل موبائل وائی فائی پاسورڈ نوی معلوم یعنی تروس پوری تاثر اخبل موبائل پاسورڈ ہس نوی معلوم کری یا چیری تاثر مل گرے دے قدر من اور غوی تر اخبل موبائل وائی فائی پاسورڈ نوی معلوم یعنی قدر من کی زمنگ موبائل وائی فائی اخبل داسی و پاسورڈ کل چمنگ اخبل موبائل وائی فائی آن کرو اور بیا زمنگ دغد وائی فائی سر چوک موبائل کنیکٹ کوي نو قدر من کو بیا زمنگ نہ پاسورڈ غاڑی کو چیری منگ تو پاسورڈ نوی یاد نو قدر من کو بیا منگا دہی چاسرا وائی فائی نش کنیکٹ کولی یا چیرې تاسو یا چیرې تاسو ملګری د غرنګ او غا وای فای آن کې خو چې کله تاسو د غوی سره خپل موبایل کنیکټ کوئ نو قدرمن تاسو نه پاسورډ غواړي او تاسو ته د غوی پاسورډ نوی معلوم زه تاسو ورخایم چې تاسو څنګه کولی شئ د هر چا د موبایل د وای فای پاسورډ معلوم کړئ کو غا خپل موبایل یا د رقم د بل چا وینو قدرمنو کې دا ډیر اسان کار دی مهرباني سره وکړئ زموږ سره تاسو ویډیو تر پای وګورئ زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کو قدرمن اورین دی لپاره به تاسو وکړئ شارټ کټ بار به تاسو ښکاری یعنی کوم ځای نه تاسو موبایل ډاټا آن کوئ د رقم ټارچ آن کوئ د کوم شاین چې کوم تاسو وخکاری دا په هر موبایل کې دا شارټ کټ بار موجود وي نو قدر مونږ کله چې شارټ کټ بار ته راغلی بیا بدل د تاسو موبایل هاټ سپاټ به لیکړی وي هغه به پیدا کړی یعنی په هر موبایل کې موبایل هاټ سپاټ چې کومي هغه د ځانه موجود وي په هر موبایل کې وي نو قدر مونږ کله چې موبایل هاټ سپاټ پیدا کو دا رقم ګوته به ونیسي تاسو وخکاری غره ماره وړولو بیا به تاسو لاندې راشي کله تاسو لاندې قدر مونږ تاسو به لیکړی پاسورډ تاسو ته وخکاری دغه زما د موبایل د وای فای پاسورډ دی یعنې دا لیکړی دی QAA 8044 دا زما د موبایل پاسورډ لري دغه ته پاسورډ هم لیکړي او چې کله هم زه وای فای آن کوم قدر مونږ زه خپل موبایل وای فای سره کو هر موبایل کنیکټ کوم چې سمپل دا پاسورډ ور کوم نو ډایرکټ به زما د موبایل وای فای سره هغه موبایل کنیکټ کیږي نو قدر مونږ چې تاسو غواړئ چې دا وای فای دا کوم پاسورډ چې کوم دی یا دا تاسو نه دی خو تاسو دا بدلولې هم شي یعنی دا رقم هر نام ته اړول شي څنګه تاسو لري پاسورډ باندې رقم کې قدر مونږ دلته لیکل انټر پاسورډ اف ات لیست 880 کریکټر یعنی تاسو دا 300 پاسورډ ورکې تاسو په مرزي باندې هم پاسورډ ورکول شي تاسو کوم پاسورډ خو هغه چې کله مور ته سبي دا سیو خاري بده سیو بکلی وکړي تاسو دا پاسورډ هم ور بدلول شي نو قدر مون اورې کو چیرې ویډیو خو شوی مهرباني سره وکړي زمونږ ویډیو در سره لایک کړي او قدر مون اورې کو مونږه ویډیو کاپی مهنت سره جوړو نو تاسو د پیدي لپاره کو چیرې ویډیو خو خي ګنو مهرباني سره وکړي زمونږ ویډیو خامخا خپل ملګرو سره شیر کړوي او قدر مون اورې دې ویډیو په کمنټ کې به ما د خپل چینل لینک در کړی قدر مون اورې دونکو نو په دغه لینک باندې کلیک کړئ زمونږ یوټیوب چینل ته راشي زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ نو قدر مون اورې کو مونږ په دعاګانو کې مه هېروئ د خدای په امان.